ټولو مشرانو کشرانو او په سټیج ناستو معززینو زما له طرفه سلامونه او احترامات قبول کړو. منور غمخوار صاحب او د خلیج چې کومو دې ملګرو دا تذکره چاپ کړې ده، یقینا چې ډېر قیمتي کار یې کړی ده. دې نه مخکې د بیټنو ادبي کارو کښې اول داد زه سهیل بیټني صاحب ته ورکړی مې ده چې هغه بیټنو تاریخ لیکلی و، او بیا داد زه دو ته ورکوم چې دو ډېر قیمتي کار کړی ده. او زه دا هیله لرم چې نور هم بیټنو چې ډېر ښکلي ښکلي ځوانان دي، لیکوال دي، نو انشاءالله چې دا قافله به په مخ باندې بیایي. او بیا دا هغه کوم چې هر چېرته د پښتنو محفل وي، د پښتنو محفل وي، د پښتو محفل وي، د جنوبي اضلاع محفل وي، یا بالخصوص د بیټنو محفل وي، نو هلته به خامخا د منتظر بیټني صاحب کمي محسوسېږي. نو نور څه که نه شو کولی، نو دا به ووایو چې الله تعالی دې ده ته جنتونه ورنصیب کړي، او تاسې ټول امین پسې وایو. وخت نو ډېر نه اخله، دا یو دوه شعرونه غزل نه مخ شعر دي چې داسې خو ډېر دي چې مې ولیدل په کاڼو د طنز، داسې خو ډېر دي چې مې ولیدل په کاڼو د طنز، داسې به څوک وي چې مې زخم د سینې وګوري، او ما ته هم پته ده چې زه لرم غریزه لیجه، ما ته هم پته ده چې زه لرم غریزه لیجه، یاران دې ما چیرې له بلې زاویې وګوري. ما ته هم پته ده چې زه لرم غریزه لیجه، یاران دې ما چیرې له بلې زاویې وګوري. او محمودایه صاحب غزل مطلب ده چې لیک وي او پارک دی، پسرلی دی ماښامې دی، لیک وي او پارک دی، پسرلی دی ماښامې دی، هر څه ډېر دی خو یو ستا پکې کمی دی. او طلب خان صاحب شعر ده چې کد زما د محبت ورنه اوچت دی، کد زما د محبت ورنه اوچت دی، که هر څوک په ونه دنګ رانه لالی دی. او انکشاف په ما د ښار د جادو وشو، انکشاف په ما د ښار د جادو وشو، ټینګ نیولی مې منګلو کې زړګی دی. او په مارکیټ کښې مې یو بوت ته غېږه ورکړه، په مارکیټ کې مې یو بوت ته غېږه ورکړه، کلیوال یې ما ویل چې ګنې دی دی. په مارکیټ کې مې یو بوت ته غېږه ورکړه، کلیوال یې ما ویل چې ګنې دی دی. او شعر ده څوک به وي چې یو تصویر را سره واخلي، څوک به وي چې یو تصویر را سره واخلي، ګڼه ګوڼه ده په منډه هر سړی دی. څوک به وي چې یو تصویر را سره واخلي، ګڼه ګوڼه ده په منډه هر سړی دی. او په اوږه مې د تور لاس د رقیب ولید، په اوږه مې د تور لاس د رقیب ولید، لا تر اوسه مې په سترګو ته روژنی دی. مننه. په اوږه مې د تور لاس د رقیب ولید، لا تر اوسه مې په سترګو ته روژنی دی. او مقطع ده چې ستا د زړه اسلام آباد کې به ځای نه شي، ستا د زړه اسلام آباد کې به ځای نه شي، ستا محجور د تورو غرونو بیټنی دی. دا و اکبر محجوب صاحب چې خپل خوږ کلام یې